أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. محترم سامعين وناظرين، پروگرام رمضان مہربان سرا بزم علماء کی اور بیعتوں سے خدمات کی حاضری ہو. عظیم میاشت آخری وریز و آخری شپی دی. خدا نے متعال دی موتو سے گزشتہ دا موت گوڑی روجی عمدنا المجنہ ذکر و فکر تسبیح و تقدیس اخوال رحیم و کریم و عظیم درگاہ کی قبول و مقبول بگرزا. خدا نے متعال دی موتو سے گناہانو تا خطیانو تا سرکشی تا دی نفس پیروی تا اخبل دے رحم کرم آف کو بخشش منی کی تو عنایت کا. خدا نے متعال رمضان میاشت نورستا ہم بوتوستا دے قرآن تعلیمات باندے اہل بیت و سرات باندے عمل کو لے توفیق عنایت کا. سامین از مختصر تعرف کوم دے اخبلو اغیون و علماء کرام دے مو اول نن وریزی سمود دا محفیل و دا پروگرام دے اتنات کر کرے دے جائنٹ سیکٹری انجمن حسینیہ علامہ منیر حسین آغا مترغلے دے ایمو علمون دے اسرا ایمو دیر مخترم فرزند دے ارجمند دے آغای مرحوم سلمان زمانہ علامہ حجت الاسلام والمسلمین شیخ علی مداد نجفی مرحوم اسرا ایمو دیر مخترم برادر عزیز ایمو مشر علامہ اخلاق حسین شریعتی سیب اسرا ایمو دیر قدرمن آغا علامہ نجاف علی بہجات نجفی سیب صدوی بور بور مسکرا دخ سیکشن کی دیر تکلیف رکو و دی دوی واجینا دا پروگرام او سپوری الحمدللہ کمیابی سرا روان دوان دے مکی دینا چزا خپل موضوع دوی مرگلو سا شریک کام اٹول دا گزارش کام سورا سامینیوی سورا ناظرینیوی امو دانن سیشن یواری بیا توسو خپلو ایڈینا اداره تبلیغات مدرسه جعفریہ توسو پال کوئی و شیری کوئی زیتو سی وسطات سران نور مومینی یا دینا پرا پرا استفادہ ہوگی. از اول رسم اخپل مشر ایمو دیر مخترم آغای مخترم آغای علامہ اخلاق حسین شریعتی سیب تا آغا سیب تو سنا ایمو در بزارش تینن چا دی رمضان کریم یو بہترین یو اہم پیغام تو سا اخبال مبارک زبان سرا اخبال عوام و سامین و نظیر رو دویر کود. آوازم بسم الله. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. یقینا رمضان کومی روشی وسط تلش ویل اول خود آتاره چه خود امونی کبولی مقبولی وگر سوالی کی امین حکوم الوگا وطن دا واغا خود حقیقی وانو کی منی کبولی کی امین. یقینا هر عبادت و حکمت و فلسفه شتا خود دی رمضان کریم چه کم دی اغا فلسفه قرآن کی تقوی ذکر شویده جی خویدی بیا وضاحت اهل بیت علیه مسلم بهترین در کسی مختلف و زاویو سر انجام کرده دی خواگر نا یو شای چزه ذکر کام جی اغا دیده پارا چه با یک وقت دو معصوم زوات و بیان کرده ده امیر المومنین علی بن ابی طالب علیه افضل صلاة و سلام و ذات رسول کریم صلی اللہ علیه و آله جی اغاد سے پیغمبر خود باویر کئی امیر المومنین سوالو نکئی سی داغی میاشت بہترین عمل چه ده جی و نسوال کئی امیر المومنین غنت ذات جی مزوری خبره ده چه اغا بده سی گهره و تسی چه گوی از بده سی رمضان ظاهر نه بلکه رمضان باطن تا غای شرح کئی جی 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 مزن وقتی ده سی ویچه اغا ده کم شای مکرو ده کم شای و که حرام ده زیاده تر ده سخانی با فوکس رو ده خوشای و بانده اغا داند که لمبوی باید دیسه دی اما اهل بیت علیه مسلم زیاد سکم ده ده اغا رمضان کریم اغا باطن تر ابتر کهی چه مو متوجه که چه رمضان کم باطن ده اغا مدی نظر جی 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 زبردست اندیشون که المزاد البته دی بانده پا قد وقت سر به خبری وشی چه المنزه داشتی چه در کمو کهو داشتی نه اهل بیت علیه مسلم بقیده دی اسرار بیان کردی دی عدابی بیان کردی جوادی عمولی دی حوالی سی کتاب ده امام خمینی رضوان اللہ تعالی علیه دی حوالی سی عداب و صلات باندی کتاب ده چه داشتی ندیر مهم دی چه دغ زوی سی که عبادت وشی اغا اثار لری تاثیر لری دی عدات والا ناس مثلا بزوری سی پرمیری تی مپراک للا اونه دی سروجی دی بس سبایی دی دا نه خربته داخپل ځکه یو اهمیت لري او کسونو په مقابل کې څنګه به روجي ستینه جی خو زه دائم صدق نه بسوال نه ده په کار مو هغه د رمضان باطن دا ورسې نامیر مومن سي کله سوال کې رسول الله هغه واهي شمنزلی شوي زبي سره جواب دي شون سره ورکي جی سا الورع عن محارم الله
بس دا مهم ترین پیغام در رمضان سے زی خپل یعنی مور باندې سوچ کړه غاندا دی جی صدقه میاشت کی بس مو کی دا صلاحیت پیدا شي دا تکات مو کی پیدا شي صدې خدای حرام پریکتو جی هغه نه وډش جی جی هغه دا ورنیغ دی ور نش جی دین مخ کی کرن شوی وی دا ونتی سره رجو سره یا دیر شو رجو سره مو کی دا صلاحیت پیدا شوی چې خدای حلال پر اخلاص شو جی دغه میاشت کی نو بیا په کور دی ول سمې شو کی خدای حرام پر اخلاص سبحان سبحان دا ډیر مهم پیغام دی سبحان دا میسج ټول دا کوم خصوصا سوشل میډیا چې کوم نن سبا بے مهار شوی دی جی بے کنټرول شوی دی هغه حوالی سره اهل بیت علی مسلم زکه ایت سیام البتن سیام اللسان افضل دی جی ته مولک جبې نه کور وکړو جبې بي کنټرول شوې ده تهمات نه روغ دي شوې ده غیبات نه روغ دي شوې ده غالي غلوش باندې دل زره وباندې بعد الفاظ وباندې د خوني نن وی ړنګ شولې تالو کو طرف ته ویلې لوړل سبحان الله عدالت مو ویلې څه دي فایل نه ډاک دي ها بازار ویلې څه دي غیر محفوظ ده نه کاس ده جن زوت اتلای نشي بیګ چې الله دې مو توهین کیږي مو یهانات کیږي هغه دیو جن څه سیوم لسان مونشته ده سبحان موبایل سي پیغام دایر کو څه څه سیوم البتن به خاتم شي سبو یو بل سبب ایدوی خو سیوم لسان د شروع شو هاي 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 د جابې ولا رجاد شروع شو په کور دی هغه ته تمرین وکي ماشق وکي چې دغ باندې کور وکي بیګام یو ریوات پړول وڅ د جنات کوم سټیجی زی درجات او کی اعلی ترین درجه باغو کسونو ته ملويږي چې هغه فضول تعام سره سره فضول کلام نه هم لاس وخلی یعنی عزتي خبره جی جی غیر ضروري خبره یعنی اهل بیت علیهم السلام ته غیر ضروري خبرونه تا کی چې مای کا بیا چی رسد به دغه خبره مثلا متهمات رابطه نمیمه دومانس کې پاسو جوړاول لنجي جوړاول زه التماس کوم ټول نه بلکې خپل ځان ته والي ام نور ته زه رمضان مهم ترين بنیادی ترين کلیدی ترين پیغام ترک حرام بس جی مو پیغام ته جی جی هغه سر ډیره مهرباني یقینا تاسو طرف ته بیا راځو از ایمو ډیر محترم تاسو مخکلک ایمو ډیر محترم آقای علامه نجف علی بهجت اوسه تاسو تکلیف در کوم چون کی دلته خو ورسته ویبو هغه محترم اعلان کړي ایمو د انجمن سیکټریا سیکټری او جوائنټ سیکټری د گزارش دا کو اوسه بها یو کاسته غالبا څو سوال کړي دي یو کا سوال نه دی ضروری دی دا شاید سعودیا کې قطر کې اماراتو کې کوم مقیم مسافرین دي چې عدالت ایمو علی تشی مسلک سره تعلق لري چونکی هغه اعلان وکړ سعودیا وکړو متحده عرب امارات وکړو بلکې سورا جی سی سی دی غلف کنټریز هغه ټولو سبو اید دی ودالته پاکستان څوم اید دی هغه یو فینل شو یو فینل نه دی شوی خو برحال هغه سیب ته بخیری پیغام رسی هغه بده خپل پیغام کوم تویر کی هغه ته څه کول بکور دی هغه مسافرین څه وکی هغه اید مرو کی کنه منو کی بسم الله الرحمن الرحیم د اید حوالی سره دا بار بار مداغه مسله واضح کړله چې جن مؤمنین هغه دای چې مو چونکه پاکستان سره روزا ساتلی دي مودوبه کیو قطر کیو پاکستان سره امید کوم جی حکومت اعلان کړی دي مغوی سم روزا ساتلی دي مو دیر شپرا شو له هغه مو حکومت سره امید کوم به بنیاد خبرې دي جی صحیح شو ایمو فقہ ایمو مذهب مطابق قسم ته ډیره خولي زیارې واخې دي جی توته فقيه والیا را خېلې دي تا وا تاسو چا کا وروره ته مسافر ته تی چا تقلید کی جی ای چا انډر کی چونکه فقها او دی باندې اختلاف ده هغه اختلاف یا کس غیر څه خبره پاتیش ولا نو ستله تون بنه په څنګه ز دوباره تکرار کوم خو روایت مجمل دي د اید ولکم روایت ده هغه در سوم ل رؤیا وفتر ل رؤیا کله ته تو میاشت ولید ل ترجا او سوا ستا جی کله ته میاشت ولید ل تور سره اید وکړه اید وکړه جی امام دا ډیټیلز نه د خیاله حکومت میاشت ایت او افق باندې ایت او ملکی کنا بل افق باندې ولید ل یا مثلا ایران کی عراق کی سعودیا کی ولید ته او سوا کا دا امام ډیټیلز نه دی ورکړي لہذا دیو جن دا مشکل سره غلې د چنن مثلا فقهاو منځ نظری کی اختلاف ده کسه هغه سیستانی کومه مبنا ده اغه د دې څخه تخپل افق باندې یو اغه نږدې شهرونه څنګه ایتو افق سره دی کچيري لکه زوزه ته هم نږدې مسافې خبر دی مو سره یو افغانستان سره مثلا مو سره ګردیز وغیرہ دوه نیم غنټو باندې دی یو د شهر
تکچری امام میاشت علی دل شو یقینا دی لازم ما دات التی علی دای چې کچری ورنوی نو دای مو افقی یو شو چې سنی هغه په مطابق دار چې کومې تو افقی دی شهرونه هغه ټوله تور سره اید کوای شي کچری میاشت ته او افق باندې ولی دلا او میاشت یا عین مجرده سره یعنی اوم سترګو سره په کور دی تو وخت ټلسکوپ سره نه اندی چې رهبر وې دی انده اختلاف دی چې رهبر معصم دی چې نه هغه میاشت ته ټلسکوپ سره ولی دلا هم تور سره اید کوای شي او بیا خو یا هو دی یا کوم شاګردان دی اسحاق فیاش والو یا وحید خراسانی والو عموما کوم شاګردان دی هغه انده مبنون دی چې نه هر ایو افق باندې چې میاشت ولی دلا چې هغه افق ایتو و مخام ایوا حساب پنځش بي غنټي اور سره برابر دي نو تور سره عيد کوای شي شپه دي شپه ایوا حساب پنځه غنټي دو سره برابر بیا تور سره عيد کوای شي بیا هل تو جنو مبنو دا دي اوس سيد الحكيم مبنو دا چاهر يو اغه ملک چاغه قديم اسلامي ملک وو اغه کی کچيري ولا د تلو سره عيد کوای شي شيخ بشير مبنو دا دي چنا ته کچيري دنيو کې وو دسي چي کې ولي دل چاته نن اوس دي ته مريزه دي دلته مخام دي حالته ولي دل بیا هم تور سره عيد کوای شي دا کوم مبنواني مختلفي دي اوس دا قطر دا سعودي دا ټول کوم مسافرین دي د تزدايم چې دا دور روزات انسان وسطي دا خوړې وکی زحمتونه وکی اخیری کې وی روزي باندې ما خرپاوي دا دلیل ما پیش کوی چې هغه سه موسی څنګه ډيري کې خلکو خو اېد کړی دي موڅو هغه سه با سعودي کو خېلو چې با هیڅ ویلیو نه لري کچری هغه میاشت نه دلی دلی جی میاشت کچری دلی ته استستاني هغه مقلیل اکثر 80% ټول دنیا کې دي ته بدا کسي چې اېتو قطر کې میاشتا ولید الستر کو سره کا نام ته ایتو حالت شیا او اداري شتا علماء شتا اوقاف ته هغه سوال ته اوقاف ته اوقاف کې ته ربي دا وکا وکسر هغه نه پختنه وکا چې میاشت ولې کلا کنه ولید الا کچيري میاشت نه دلی دلی شي ته یقین دې میاشت نه دلی دلی ای دی په باوجود بیا ته روزا او خړلا ای دو وکو ای د نو حقیقت کې کفارو کې انسان رچی جی کفاری در باندې واجب کیږي صحیح شو لہذا دی واجب نه وکړ د احتیاط وکي پښتنه وکي هغه مسافرو یعنی اوس د سره هغه دي چې د بهر ملک په خپل سمو واکو کې ډیر کړي لکه تاسو کوم هغه سه مالته مو یو لکه اوس مثلا پر چنور کې مو انجمن حسینی او تحریک حسینی دایو احمد لري دي اندسه آلتا ایمو دی اید یعنی شرعی څو سور مسلې دي هغه د پاره وای درا حکومتي یعنی ريجستره درا ده چې هغه تا اوقوف یي اندسه دی اړو مسله هغه سه با تخپل خپل لري دي د فقہ جعفریه کوم ده هغه سه بار غل ده بهر ملک یالی دلی دی اوقاف ته اوقاف به سره موږ لپاره حجات چا یا هغه سیستنی په حکم کوي یو هغه رهبر معظم په حکم کوي یو مې مارو کوم مثلا هغه سره دی یو به حکم کوي اوقاف هغه لپاره مطلق حجات له هو سو نتیجه تن بس دا نشي ویل چې چونګي پاکستان کې ولې دله یو ایران کې ولې دله امو ایران سره ځا ستلی دی ایران سیټ کوم نه بابا کتی سیستنی هغه مقلدی په کار دی تخپل ملکی میاشت تر ګو سره وشي ګوهه وشي هغه نه بات اید وکا جی هغه سره تاسو ته ډیر سم تاسو خبر وکه تاسو نه په سوال کوم بل خيري بیا غيونو درات ترڅو ایمو سامینو ناظرین اغه علامه نجف علي بهجت نجفي دغه ماه مبارک رمضان دغه عظیم میاشت کې یقینا دی عالم یو د سکردار دوکړي دي چې اغه یقینا قابل داد او قابل تحسین دي چې دی دوره تکلیف کو غرباو ته دی رسد وکو هغه غرباو کې دی ډیر پکیجونه تقسیم کو چې هغه پکیجو کې مین کردار مسافرینو د توسو دی عدالت یې موږ مؤمنین دي چې هغه دي شي کې ډیر زیاته حساب وخسته هغه دوی ته ان ډونیشن وکو هغه ډونیشن سره دی په قاعده تور باندې بلکې نن ورځې پوری کې دی شي سبو پوری اوی څو دوی ته پکیجونه غرباو ته ورګي یقینا ډیر خولي کردار دي نغه سه بنه زدا پختنه کوم زغه سه روزي میشته غو تقریبا په ختمواله ده جی نو دین اورسته تاسو د کوم کار خیر ده اې دي حواله سره تاسو څه سوچ به کړی څه به کوی مخکي بسم الله الرحمن الرحیم کسا کار خیر خو د سیدی څه فسته به کل خیرات چور دنه کیږي منډه او توکا جی کار خیر کی چور قدم مخته کی خلای شي کېګ دا جی چونکی امام علی علیه الصلاۃ والسلام اغه امام څنګه ولید د خدای هغه امام چې هغه معصوم ده امامت دوران کې دغه اصول کفي کې د یو بهترین روایت لیکل ما کا خیر ده دا روایت وایم جی ته قمبر دی ته کوفی بازا کوفی چولی دی نیمه شپه ده امام علی علیه السلام سره ایواری چې باندې زره وته بهر جی ویلی ته از سمع صوت بقاء الاطفال امام علی علیه السلام وګ ته د وړو بچو د ژړو आवाज راغلو قمبر دی چې مولوی راغلو دروازه یې ټکواله او ډیر متعدد کتابو کې له موصولي کافي د توخیلو چې دغه همشته واري وټه کول یو مؤمن رعو تعالی او ته دې د ژړو بیلې د بچی ویلې جوړي او ته دې چې دا خو چونکی وګی دی دیوچنه ته جوړي انهم جیاعون وګی دی نو ویلې وګی دی دا وګی ویلې دی تا
چمپخلی وی ندی ویلی چشتان کور کی ویلی چشتان کور کی نو چورتا برابر کوم چدی اخری ویلی ویلی سرپرست ما ای دوی بچه او پلور ویلی اغا خو امام علی علیہ السلام سره چتا جان کی شهید شوه دی جان کی شهید شوه دی سرپرست نه لیدسه انده سره کونډه او بیلا ایوا مور یم نورنده بچی دی نو مولات کوم سهن کی ستدی اورالی دروازې نه ویلی دل چ یو دیګ دی اغا ور باندې یخ دی اغا د خوټی کی نو مولا ته ویلی ویلی اغا دیګ چ کوم دی قیدر وته عربی کی اغا دیګ اغا به چ شه یور کی دی چ خوټی کی ویلی چا ما او بور کی چولی دی دیده پارا چه دا بچه و زرکی دارو شی چنا مورد چه مدیر تا پخیی اندی تساله که ما که خوبیاولیش چی؟ نو مولا بانده دیر سنگینه دیر شوالا دیر سخت دیر شوالا جمله ایلی خلک صبرو که کمبر تا دیچار چا لورالو کمبر جان سر بود للو کمبر دیی چه ایوی تله کی دی اوڑو وچال ویڈی وچال سمسه لوازی ما دی دو کور خوراک چی کاک سامان غند دای وچال ویلی زور مخت شام چه دا کچور ارواخم ایلی مولا دی چه انا اولا بحملیه دالک کمباره تی پریک داد زعلی زیاد حق لرن سلام مرد بوده بود. ولی آقا تیله مولا پخپل مرد بوده ار واقع سلام بیچه ولی مولا پیار لرن کورتا کور ولاد تدی چند داو خم ماره دادی آدی خود تدسی چال وکا چیو زرت ماره پخا کم تدسا بچی چکم دی تسلی که یو بذار بچی دت تسلی کم تا ماره پخا که ولی ماره بذار پخا کم خود تدسی چال وکا چند داو رت لگوا لگوا. اوس کمباری چه ماست که ولی امام علی علیه السلام مورد لگایی پوده ویر کهی. د لارګي او ته د علیک السلام ته د لارګي او ته د پویر کوي دیواج دی دوران کې هغه د مور شغلې د مولا مخ باندې راغلی ځان سره دی ای درې پرې چویلا زق یا علی کیف ینام الایتام جیاء او علی اوس وڅکا خوان ته چې یتیمون دل وګي حالات کې څنګه چومل ای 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 دا جمله د مولا ځان سره ای یله اغنا بعد امام علی علیہ السلام قمبر دی مال چکه لور او تعالی کول اوس بچی چپیل شول او ته مټو باندې کینه ولې دی دا توو دی سهن کی انتی دوران کې له خو بیا ویلی شو ورو ته کوت کې روح سالته واچل قمبر زه حیران او صدا مغه علی دې ته باب خیبر لوړه والو صدا مغه علی دې مې یعنی یتیمانو کتا غریبانو کوتا مولا یا امام حسین علی السلام په متعلق دا روایت ده چې هاتو ابن سعد ایبلسم ریجی باندې ایبلسم ریجی باندې هاتو جن روایت کې دا ده چې لسم ټیټ مسګارو خو بهر حال ایبلسم ریجی باندې کوي هم ابن سعد څو کسو سره ورو ته میدان ته نه دی کوي خو نو هغه امام چې کله ابن سعد راووتل ویلې چې تعلی کومې پرتی دي مقدسې تعلی د اهل البیت ابن سعد څه وکړل هغه د کوم کسان ورسره دي دوی ته دي چې تاسو دا په مخ کوي دا په مخ کوي چې زه یې وخت سم دا چوک دی ویلی وای وطنا ده روي په مخ ویل اخر کښې ویې تعلی باندې راغلل چې هغه په چک پرته دی بچک باندې پرته دی تیږې ورباندې پرتې دي ابن سعد ویله چې دا لږې تیږې لرې کوي چې کله یې لرې کړي پشت باندې زخمونو علامات دی دا یو معتبر کتاب دا لیکلی دی پشت باندې زخمونو علامات دی نو پوښتنه یې وکړه ده چې دا چوک دی دی چا ته نه ویلی چې دی ابي عبدالله امام حسین علیه السلام ته نه دی نو ویلې هغه پشت باندې خو یې زخمونه نه دي خوړلي د پشت باندې څنګه ویلی امام سجاد راوغواړئ چې کله امام سجاد یې راوغوتلو وتی دی تا بابا ته نه دی تا زخمي دی چک باندې پرته دی تا نه تیږو لاندې وه د ملي ای ویلی زخمي دی ویلی دی جنګ بله زخم نه دی خوړلی د نیمو شپو سره یې ما بابا به مټو باندې کڅوړه د یتیمانو خونې ته وړله د هغه زخمونه وي به هر حال ایتو سو تاسو سره څو مارګه چې مقدمه لګه وګزا دي او دا دې چې اول یو ریسنت کدا وخه هغه سه په دې باندې ډیر خبرې کړې کچیرې ته غوړي غوړي چې پر چینو کې ته غربت ختم شي چې زه د امام یاست زه وکړم زم بازار کې الحمدلله 500 نه پورته ما په کې جوړه کړې په باندې تقسیم کړل او ډیر پیسې دا سمسافرین طرف راغله وغه ایوای ور په مولي کله ډیر کې کوم طرف جس کیش باندې کوم راغله حبیب بانک باندې کوم راغله یو نقدی لوس باندې کوم راغله نه ټول حساب حساب مولي کلو خو زدیر نتیجې ته ورسېږي چې ته غوړي ته غربت ختم شي په کې جوړ سره نه ختم کیږي کوم کسان څه هغه شریعت باندې کچری عمل وکي خوم صحیح طریقې سره ادا کی زکات چا باندې واجب دی صحیح طریقې سره ادا کی اته پر چنو کی بغیر پاتې نه سبحان سبحان کچری خوم سنا زکاتونه مو ته صحیح طریقې سره اریو ادا کی و بل دی واجب لکه څنګه موږ روزا واجب دی کی شو سره دا واجبات دی ادا کی غریب نشي پاتې البته سه په خیره جواب کوم بیا وي مو مرتضی خو خبري کوي هغه دا جن برادران باندې کی بیا دارت لکه مو تقریبا په سونو په کې جو کې خو کې مو درې چلور ویډیو ونی وکړه لډیری نه اریو ته بیرو تاسو لو سره مدد مو وکړلو پیسو کې هغه مونږ نه هغه کولی ریکارډ والی یو زنه نه دی مو ایب شو مری هغه مونږ ریکارډ والی خو دا دوه ریکارډ دی پاره یا چې چونکی مسافرون دا وی چې مو پیسې چی چیتا
مسافرون مو باندې اعتماد کی پیسہ رسې دغه څخور توخه هیڅ ته پیسہ د چیتن استعمالي کې ندی کې ځکه موږ مينې طالع پیمنٹ وکول او ریکارډینګ څه زوره دی او دا څه زوره دی کس یو واقعدار چې ریکارډینګ کې ځان شو کوم یو واقعدار چې ریکارډینګ کې خپل شای جرنل او باسوم یو غړې او ټیم څه چیرنه وکوم پټو خلم صدا مون نجاف علی داغه ټیم یې کړلو یې مو دینه پیسې یې خورا باو پیسې دی کم از کم څاغه تقسیم مون دغه خو به تاسو وخیم کنه صدا دی نو بهر حال داغه کمنت سیدی چاغه به الگ انسان تا خدشه بیر کوي لګ درد بیر کوي خو بهر حال دوی چې تاسو سوچ نه کوي دې چې خوږی کوم و نوی میواوی هغه تی کی زیات ور باندې لګیږي کنه نو دو فرق نه کوي ان شاء الله آینده بیا مو انده کوشش وی آینده رمضان ته بیا مو کوشش وی چې ټول غره باو نه کیږي مو په میدان ته ورڅو مغال ته ورسکینو غره باو سبه یو ځای باندې کینو او مدد کوو ان شاء الله تاجر ډیره مهرباني اوسه پروردګار اعلان دې تاسو دغه نیکو توفیقاتو کی مزید اضافه وکي یقینا ایمو د مرکزی علماء ادارې تبلیغات کې تاسو نور د لایو سیشن کردار په خپل ځای خدای تاسو ډیر بهترین کردار دي څنګه کې ټول چټای په دې سپورټ دی او ته د مزدور حواله سره تاسو څنګه ځه ایمو ډیر محترم صاحب نن اگر چې مدرس ته اسلام آباد کې یو بهترین عالم دی او ټول به شان دوی د تعارف تاسو ته از دا گزارش کوم چې هغه سپته ایمو هغه علامه مرتضی محمد مرتضی علوی د هغه مرحوم سلمان زمانہ ابو ذر مزاج حجت الاسلام والمسلمین علامه مرحوم پیش امام شیخ علی مدد نجفی صاحب مرحوم خدایا هغه دا کروڑ شروڑ کی پیش نصیب کرا مې بدا او زه اوس ته گزارش کوم ته اوس یو تاسو اوس مې کوم انا به تاسو بس ټیک په سفر کې اوس یو گزارش ده تاسو نه سودا ده څه د کومه میاشت د 13 شوه ماه مبارک رمضان دینه مو چی زدا صحیح دی مو ته چیرو مو څورا د پوره ورګي مخکې لگا اوس یو یو کو بهترین تاسو خپل مافي زمير ذکر کوي او د میاشتي د دې دغه میاشتي دینه آینده څه ټول کول مو باندې راسي آی دې مو باندې څه سرود مراتب شي د مو اوس باندې اوس تاسو خپل سامینو ناظرین سره مخامخ خپل تکلیفات خپل گزارشات ذکر جی اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم به نستعین وهو خیر الناصر المعین ټول مخیقه ز دلته صورت علماء کرام دی د تنظیم فلاج دا پروگرام ته تاسو وچلولو تاسو په خدمت کې یقینا ز مبارک باد پیش کوم مهرباني دا کار انبیاء کوم دی هغه معاشره کې د خدای پیغام د رسول پیغام د اهل بیت پیغام هغه خلکو ته ورسېږي دا د موږ مداری ده د اهل علم ذمہداری ده هر زمانه کې څغه بلاغ المبین کردار ادا کی بشک بهترین پیغام غندا ده څغه د معاشره رهنمایي وکي دغه میاشت سره تسکیه او طهارت میاشت ده الحمدلله دغه پلیټ فارم نه ډیر خپ پروګرام چلے دو او رب کریم دی تاسو توفیقات او اضافه وکي مهرباني او دغه کوم زحمتونه تاسو هغه دې بدلی کې تاسو ته اجر عظیم نعمت کې پدنه وکړه امین تو سره او دا توقع ده چې دا سلسله مبارکه سلسله کومه تاسو وچلا والا راتلونکو میاشتو کې جی یعنی دا مسلسل پکور ده دا سلسله مختلف انداز کې پکور ده وچلی جی ان شاء الله ان شاء الله چاهه هغه هفته کې یو اور ټی وی میاشتې کې یو اور ټی وی جمعه ورځې وی کنه جی ته دا چې دا سلسله چې هدایت کومه سلسله ده خلکو ته پیغام سلسله ده جری سره وی کنه نه صرف دا لکه څنګه عوام کې مو یو دا تصور ده چې ایمو عبادتونه ایمو تقوا ټول اندې د میاشتې جامعې جی جی نو بیا دا د څه نه دی ایمو پروګرام یې صرف اندې میاشتې پورې منحصر شي لکه څنګه دې میاشتې کې خې دې اثرات وو ان شاء الله جی مزید به دې اثرات کوم سوال تاسو وکړو هغه دا ده جواب مختصر دا زبر کوم غوړم جی اوسه کسو د اسلام څه ده اسلام کې پروردگار عالم یو نظام جوړ کړی دی څو ادیان ابراهیمی دي چاہے هغه عیسایات دي يهودیات دي یا نور ادیان دي یو نظام جوړ کړی دی چې هغه نظام په مطابق هر یو انسان خپل خدای سره یو اړیتا جوړه وای شي جی هغه نظام ته پروردگار عالم ویل دي نظام عبادت سبحان الله
نظام عبادت یعنی عبادت طریقہ کار پروردگار عالم جوڑ کر دے سغه پزریے انسان خپل تعلق خپل رب سره مضبوط ترین جی هغه جوړ کی جی جی دا عبادت څه ده دا مختلف شکلو کې ده مختلف انداز کې ده جی جی کلا عبادت عبادت مالی ده جی ستو مال مطلب ہے هغه خدای لري کې خرج کې حکومت حساب هغه تو او بسلا نو تو خدای سره نږدې شي دا عبادت مالی عبادت جسمی ها اندر سے مطلب ہے جسم اعتبار سرا کم عبادات کے الموز وغیرہ یا رجا نو آر عبادات خدا یو عمومی فلسفہ دے عمومی دے عبادات فلسفہ دے چاگا تو خدا سے مل دیتی آگا سرا سرا بے ہر عبادات خوش یا یو خدا یو مقصد دے خیلے جی جی لیکن رجی برے کہ آگا سے بے آگا یا طرف اشارہ وکا او دا متشتول تا معلوم ہے كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون تتقون جی یعنی کسا دوی حصی دی آیات روایت دری حصہ دادے لکا سنگی توسنا مخ کی قومو باندی ما رجا واجب کری وا توسنا یا واجب ہے دائی اوال حصہ دے دوائی میں حصہ مونہ پتی کی گی جی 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 خدای اس دغ عبادات پر ذریعہ تیو مقصد تا پکوا دے ورا سی سبحان اللہ سبحان اللہ مقصد چا دے مطلب دا فرض کا وزن مسافر یوم پیخاور تا سوم اسلام بہت سوم تو تا یو کاسو اس دغ گوڑی کی سپور شا تو دا چا تا پیخاور تا ورسے گی جی اسلام بہت تا ورسے گی جی صرف اغ گوڑی کی سپرانا مقصد نہ دے روجہ اندر سے دے لیکن نور بالموز باری کے اقیم الصلاة لذکری جی الموز کہیں گا چا تو زڑکی دا خدا یاد حاصل شی جی پیدا ہو شی روجہ فلسفہ اندر دے چا موکی تقوی روشی جی تقوی الہی روشی دا مقصد ده صوم و صلات اهل بیت علیه السلام نه روایات دی ډیر روایتونه دی جی تاغه اصل دای خدای طرف نه یعنی ماه مبارک خدای طرف نه یو غوټ نعمت دی ویلی جی مو ټول کال دسی انسان دسی یو کنه مو تاسو دسی یو چې دنیا مو تاسو ډیر مصروف کی چې مون ارت پویر شي خپل اولاد هغه د پاره رزق ګټن خپل ځان د پاره دنیا مشکلات دورا چې ورځ نه بل ورځ ته مو دنیا ډیر مشغول کی چې مو ارت پویر کو جی جی دا خدای مو ته ډور غټ نه ما ډور غټ رحمت د دغه میاش د روزي چې دی وایي نو څو شي خدای مو ته موقع راو کی چې دوباره مو خدای طرف ته واپس راشو جی مو دوباره هغه حقیقت طرف ته خدای سره ته خپل تعلق دوباره جوړ کو جی جی نو دا مقصد چې روزي د دې څنګه مو کی تقوا راش تقوا څه یعنی خدای سره نږدې کواله خدای سره مو ځان نږدې کو امو ها زندگی هر پهلو کی عبادت اگر روشی روزی روزی اثر روشی تقوا سے لکه اهل بیت علیہ السلام فرمائش کړی دی اته سترګی متقی جوړی شي اته غوډونو کې تقوا اثر ظاهر شي اته جبه باندې تقوا اثر ظاهر شي جی اته ټول اعضا اته کردار باندې روزی اثر ظاهر شي جی جی یعنی مقصد تقوا چه ده تقوا مقصد صرف دانه لګه څنګه انسان نفس باندې کنټرول جی انسان خپل نفس باندې کنټرول کوي شي لدا فلسفه دا ده چې نسې ته په کور خپل سترګي کنټرول خپل جبه کنټرول خپل غوګونه کنټرول نکدا کنټرول او دا تقوا همو ژوندګي کې راشي ازکه اهل معرفت یي چې هر څو خپل یو کلندر جوړ کړی دی ایسوی کلندر څه ده هغه جنوري فروری مارچ اپریل دا شروع کیږي انده سي اسلامي کلندر څه ده هغه شروع کیږي محرم سفر هغه ایس اهل معرفت اغه یی د میاشت اهل معرفت کوم کال دی اغه کال ابتدا ماه رمضان اغه غړی ویلی ازکه اغه یی د میاشت دی کوم پاک او پاکیزه شو جی ازکه تاسو اید ابتورات اید شپاده امام علی علیه السلام جی روایت او ګری اصول کفی کی حدیث ده چې درش په با امام علیه السلام خامخا بیدار وو شپې دری وکول جی یو به شپې قدر شپې مولا بیدار وو پنځلسی شپې به بیدار وو بل اید فطر شپې جی مولا امیر علیہ السلام اغه شپ ویلی اغه ایس زکات اید فطر شپ بل حدیث کې راځي چې څورا ټوله میاشته کې څنګه خال جهنم ورن آزاد شي اغه صرف او ټول برابر صرف د اید شپ فطر شپ خال کا زدي کی نو ایمو رواج داده ایمو ماشه کې متاسفانه دا رواج داده چې ټوله میاشته عبادت او کی اخیری چکو مریزه چاغات ہوتا انعام ملے گی نتیجہ ملے گی اگے ورز مو غافل شو جی تو سے ٹی وی پر خلاص کوئی ایچ پی آغا کم حرام کرنا سے مخ کنا کہ ایچ پی بکئی سو ادری سے بکئی ویلے جی جی آغا روایت کی رچی رسول اکرم فرمائش کی امام علی علیہ السلام نے روایت دے سر رسول اکرم فرمائش کرے دے اید ورز منادی اسمان ندا ندا کئی اغدو الی جوائزکم
دا ټول میاشتې تاسو سورې عبادت کړې ده وو تاسو ته انعام ملويږي تاسو ځان تیار کړئ د خپل انعامات واخوي ځکه عید ورځې په کار د مدت دغه فلسفه ده چې هغه انعام ورځه هغه په کار د مو انعام ورځه محسوس کړو جی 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 او لکه څنګه د خطبه شعبانیه کې رسول اکرم فرمایش کړی ده او نور حدیثو کې شته تو روژا په کور ته تبدیلی راولي کته وکیلن تبدیلی راوخسته او روایت کې ده چې بدبخت هغه کس چې هغه روژې میاشت تیره کی ځان د جهنم اور نه آزاد نکی سبحان الله سبحان الله جی بدبخت هغه کس چې هغه روژې میاشت تیره شي دو مبارک میاشت تیره شي او هغه خپل ځان ګناهونو نه پاک نکی هغه ځان جهنم نه آزاد نکی هغه هیڅ بدبخت ده نو دا میاشت مو ته څو لحظې مو سره پاتې دي یوه ورځ مو سره پاتې ده ټول نه بهترین عمل دا ده چې مو د خپل څوره ګناهان خدا نه خواسته مو نه شي وي هغه نه مو توبه وکړو یوه دویمه خبره اثر به علوي چې کله دا وایي ځان سره عهد وکړو چې مستقبل کې به بیا دغه عمدن قصدن دغه کار دوباره انجام نکوو دا د روژې فلسفه ده خدای متخیلی ده څکه تاسو کې تقوا راغله تاسو ته روژه ګټه درکا کمی دغه صيام او قيام صرف الګ نه علاوه هیڅ فایده نه ورکوي او خاص کر بتلون کې کوم شپه ده او ورځ ده په کار دغه مو ډیر اهتمام وکوم ذکر او عبادت او درود خاص کر اهل بیت علیه السلام نه درود استغفار تو کوم ذکر بیان شه ذکر شوه ده دا ډیر زیات وکوم تا دا چې دا عهد ځان سره وکوم ټول مهم شه ده ځان سره دا عهد وکوم څ پروردګار عالم د تو طرف نه کوم نعمت مو ته عطا شوه دا عظیم نعمت ته مو تر کړه او ته مو ته د جنت دروازې خلاصې کړې د جهنم دروازې نه د ټول هغه اهل ایمان تاسو استغفار کړه دا غد آزاد کړو جهنم اور نه پروردګار مخبر کوشش وکړلو جی مو د تو رحمت طلب غواړم د اهل بیت واسطه در کو څ مو ټول ګناهونه صغیره کبیره وبخکا او دویم دا عهد مو ځان سره عهد کړو چې عمدن رتلون کې کار پوره به آمدن او قصدن دسه کار نه کوو چې هغه کې د ایتو نارضګي سبحان الله خدا یقیني خبره ده چې کوم کار کې چې انسان ته اذیت وي انسان ته تکلیف وي انسان ته هغه زحمت یې هغه نه خدای نارضګي جی نو دسه نه ده چې خدای صرف رضای کوي عوام الناس خلک خدای په احترام نه کې نو مقصد دا ده چې روزي اثر بار ظاهريږي چې دا غوږ نه مو استفاده کړی مو फायदा حاصل کړی مخبل گناهونه بختلی وي مخبل ځان سره ادا کړی چې پروردگار عالم بیا به دا کارونه مونږ کوو دا ته مونږ موکار کړی مو موکې نه صحیح استفاده وکړه کدا چې مو وکړل نو یقینا هغه کاس کامیاب به یقینا هغه حقيقي ګټه وکړه هغه ګټه چې اهل بیت علیهم السلام متخیلی ده نو یقینا دا خدای طرف نه ډیر غټ لطف او کرامو دا غیمیاشت کې مو ته عبادت زتا روزا نصیب شو رب کریم د متصټولو نه د عبادت صوم او صلات او ذکر او تلاوت خپل درگاه کې قبول او مقبول کی او د جنت حقيقي حقدار دم وګرځول کی او ان شاء الله آینده کال پورې بیا د پروردگار معصیت نه متصټول محفوظ وسته لکی او ټول نه اهم دعا چې ده هغه دا ځای په کور د هر وخت د متصټو شبي باندې وي چ هغه د خپل زمانه حجت لپاره دعا ده جی چې مو سلیوی ایمو زندگی هغه د ایمو امام علی السلام سره مربوطه ده په کور هر چی نمخ کې ایمو امام علی السلام ته دعا وکړو د امام علی السلام صحت او سلامتی د امام علی السلام طول عمر او د امام علی السلام جر ظهور لپاره چې اللهم عجل بظهور وليك الفرج واجعلنا من خير اعوانه وانصاره والمستشهدين بين يديه والسلام عليكم ورحمه الله ډیر مهرباني اغه سبا یقینا ډیر بهترین موضوع ډیر خولي انداز سره د تاسو اغه سبا مو بلا خص کور یاد کو تاسو ستړي ستمن راغوي او موسا مش دغه پروګرام کې شرکت وکړو اغه سبا تاسو اطمینان ده پاره تاسو ذکر وکړو چې دا پروګرام په کور داده سبا سره په لګ څنګه مو مصالې او منی راو تاسو نه پښتنه کو مسالې وچلې دي او بزرګي کی مو زیات توجه یو ته شرعي مسایل ته نو زه به تاسو ډیر مطمئن کوم مو تاسو ټول فرزندان قوم یو فرزندان اسلام یو او فرزندان مرکز یو زه د سیایم ز ایمو د قوم ایمو د غیون ایمو د مشران موجوده کوم انجمن ده ایمو سره مشران دي
خدای د دوی ته مزید توفیق ورکړي او صاحب د لایو سیشن کې مو سره ډیر د مو استاد محترم اش نماز اغا اوای مظاهری او هغه سره سره مو د انجمن حسینیا سیکرټری و د منیر اغا او د هغه ټول ټیم مو سره کلی دي کردار دي دوی مو ډیر زیات سپورټ کړي دي او دې زینات ورکولې ولا ای مخ کلی خلی علماء دي چې دوی هغه سره مو د شای چلو نه پاره زبدا وایم چې که خدای مو ته زندگی راو که خدای مو ته توفیق راو ان شاء الله یو هفته کې یو وری یو هفته کې دوا وری یو میاشت کې ان شاء الله دا او بلخص هغه سره بیمو ان شاء الله جمعیش بی درس اخلاق بی جوانان بی انوائیت کهو متا اغیونو در خپل حال رکڑه ده لکه سنگی کسی او دی سرا لیبریری بدال تا جوڑو ده اغد پارا اخز ده اغو سیبر که کردار دی ده اخلاق اغو تو سیاتول اغیونو نمودا تو اکول رو موتا سی یو تیم ده انشالله نمتمین اسیز انشالله دا سیشن ده هدایت کم علیاره ده خصوصا جوان نسل د پاره ز اخلاق غور کې ډیر خپل کردار دي د مجرس ته خدا الله ستای شو سدي تاسو علماء پوسه مو باندې دست کرام می او سرای مو دی اغه صاحب وي دی انجمن سیکرټری او انجمن حسینیا ټول رکینو د مشرانو ان شاء الله سامین او ناظرین او مسافرین مو سره سپورټ وي ان شاء الله دا سلسله به مجری ساتو تاسو مو ته بار دعا وکړئ چې خدای مو دې مت دې دین نور مخه بدللی توفیق عنایت کی اغه صاحب اغه علوی دې تاسو ډیر شکریا اغه صاحب تاسو ته تکلیف درکو زرا څوم مو محترم اغه علامه منیر حسین نائب سیکرټری انجمن حسینیا جوائنټ سیکرټری انجمن حسینیا اغه صاحب تاسو خو تقریبا رغلی یو څه پوسه کول پر راشه مې مو سره اندازه ده چې تاسو کور کې لږه ژوندګي ده او مرکز کې و قوم مانځه مشکلاتو کې ډیره ژوندګي ده خدا خو پروردګار عالم تاسو باندې یو لطف ده تاسو یقینا تکلیف او زحمت مخصوصه وي خدای لطف ده دی خدای چې تاسو ته د قوم خدمت کولې او بهترینه موقع خدای درکړي امید لرو خدای به تاسو ته توفیق او نور اضافه وکړي ان شاء الله اغه صاحب تاسو ډیر مشکلات مخامخ شو ډیر زیات منشيات او حوالے سره ایمو انټرنل مسالې د ازمکو مسالې مختلف قسم ته چیلنجز دا ټول تاسو فیس کوو او خند پېښانی سره ځکه یی تاسو مکو می اقدام دی هغه قوم لپاره یی مکو می اقدام دی هغه د قوم عزت او ترقې او بقا لپاره اغه صاحب امید لرو ان شاء الله تاسو به دا سټرګل دا کوشش جری وسري ان شاء الله کور میګه هغه صاحب جرګو کومه مسله څه ده تاسو نه دی حواله سره لګ پښتنه کو لګ تکلیف درکو د کور می حواله سره د جرګې د کور می کې د جرګې حواله سره ایتو سی پیغام څه شه ده کوم څه پیغام درکو او صاحب دی باندې تاسو لګ وضاحت وکړه سید بسم الله الرحمن الرحیم الحمدلله رب العالمین صلی الله علی سیدنا محمد و علی اجمعین اما بعد قال الحکیم فی کتابه قل يا عبادي الذين اسرفوا على انفسهم لا تقنطوا من رحمة الله ان الله يغفر الذنوب جميعا انه هو الغفور الرحيم اوس کوم کوشن تاسو وکړلو اول حزه کوم محترم علما ناز دي دوی نه معذرت وړم اگر چې دیوا خبره بز مخ کې دا وکم س تو دي مصرفیات او حوالی سره دي انجمن حوالی سره خبره وکړله ان یو ټمټیبل په مطابق یو دفتر یو کور کیږي پارس کا ته غنټي ډیپټي وی لاس غنټي ډیپټي نغنا بعد هغه اروما کوي شي او استراحت کوي شي زه به دا وایم دوب ان شاء الله څه د کی بغنوي څه یو ځنا مرګلو 18 غنټي ډیپټي کړی دی سبحان الله او 24 غنټي ډیپټي کړی دی شپاوري ځنا علاقائی د سی مسائل د پیښ شي کنه کوئی مخبل قوم ته څه کوم پیغام ورکون کې دی هغه پیغام داده به حیثیت مو یو ذمہ دار ځای کې نوست یو جمن کې نوست یو جی سمو کچونا جن مسائل نخ لیدال تر شي به دغه خپکیږي په غوی ته بیا کوم تاریخ ورکو دی جرګې حوالی سره چون کې مو 24 سره کین یو جی او سیکرټری صاحب خپل ذمہ داری دی مو رکین خپل منځو کې یو ټیم جوړ کړی دی یعنی مختلف قسم ته ټیمونه موجود کړی بیا مو تقریبا 45-50 رکنی یو کمیټه جوړ کړی د مخکې یو کمیټه وا سابق انجمن جوړ کړی وا هغه نه دمو مدد غوړو علاقائی کوم مشرون دی یو کار میکوم ذمہ دار کسان دی مشرون دی هغه نه دمو مدد غوړو جی مو کار می سورا خالق دی هغه ته مو دا پیغام دی چې تاسو خدای د پوره کچیر قران سره مو رابطای خدای نه مو رابطا منقطع نه وی نمو خپل مسالې دی قران ورو سره او د اهل بیت او هغه روایت او زری سره یو قانونو حواله سره هغه مسالې مو ښه حل کوي شو نمو چې چاته کوم تاریخ ورکو هغه خپل تاریخ باندې بسوال نه کوي
فرض کم هفته ټیم کو هفته بعد روشه تو مثلا مو هفته بعد مو ټیم خدي ولاس ورځی بعد اغا روزانه ارسمون یو سلام چي هلون کی مو ایوی وادا مکړی مثلا کی وادا کړی پنځه مسائل نور ارسی جی نو دی واجی نه مو عوام ته خاص کر الکای جن لګي واڑی واڑی کومي خبرې دي کورنې مسالې دي زنا کور کی ورونو مانځه پارس کا خواخ اسخر مانځه زنا مسالې دي تلک نامو مانځه زنا مسالې هلون کی ایوا رشتہ ته شوې ده الک رسول الله حدیث په مطابق نکاح سنت فمن رغب عن سنت فلسن ما دی غب زمن کی مسترګي وګړو اگر چې علماء نو زی پکور دي دوی شو تفسیر دوی بیان کی خو بیا هم سیوا رشتہ شوې ده پکور دي څه کای خځي و دي مېړه مان زیوا رشتہ شوې ده پکور دي غا خځه دي مېړه حیا وستی ذاتی وستی ابرو وستی پکور دي تلک نمو ته خبرې نو دین شو شوهر دي خځي حیا او عزت وستی او کبیا ځنه مسله ډیره ګمبیره ده ډیره حد نه وتلې ده خون رزه طرف ته روانه ده مانس کی زندگی اور کی خطرہ دے ٹھیک دغه د مډيري خطر کې سدي حل کو پکور دغه مغه باندې بس هولې وکي نیمه خال په تدا پیغام دے ستو سی حوالہ قران ته روشي لګ علماء ته روشي لګ علماء نه ځنه مسایل پښتنو کو شرعي پښتنو کوي خپل پښتو زید باندې ما و درې کو کچری پښتو زید باندې مو ویلور یو نه دا مسلې خو ازید واجنا هغه سه سار ته نه رسیږي حلی بیا نشته دے اگر چې مو در ازینه نه کو نو ټیک دے تو یو ډیر کوم باخستی وی رازینه می په شکل ګراونه باخستی وی خو بیا مو اکثر کوشش دادې چې رازینه ما وکړم چې رازینه ما عدالت قابل قبول ده او خال کو نارضی شي هغه کې خواندا ورکی وی چای وی مسالې ته ته حضور څو کروت اړل نو خال کو ته دا پیغام ورکو سره کوم مسالې ته استدیز نه حل شي مغه باندې تو څه وکي بس ولې وکي عدالت ته ځنه مسالې ما وروي ټول ځنه عزت ولا خبرې دي ټیک دی عدالتونه میا انکار نه نه کوو جی او مطلب د خو بیا ځنه مسالې په کور د سیمو الکای کمیټې شته او کله کې ځنه قومي کمیټې شته قومي مشرون شته اړ الکای کې پارس کا د پرځای خپل مشرون شته جی علي ځای خپل مشرون شته غونډې خیل بنګخ امزه خیل مستخیل هزار او غیره څو دي خوشی کوم دا ټول قوم کې نو ټول ته تخصص کوو سوال هډېرې مسالې ته سیمو ته دالته مار اوري خپل ولکو کې حل کوي هغه سبي موږ مقصد به پرم کې جوانانو باندې کوم یو کار کولای دي تربيات حوالی سره هغه ته مدیر لګ ته مبصلې هغه واجه څه دی هغه واجه ده دي چې موږ مسایل ډېر ډېر زیات راغلي جی هغه واجه نه دمو ډېر هغه ټیم نشو بسلې په لحاظ مو ټول کور میول ورونو ته به حیثیت ټول مسلمانو ته کار کې اهل سنت ورکی دي کار کې اهل تشیع ورکی دي ټول ته مدا پیغام دي چون کې متزال تا خپل کپارس کا 60-70% مسلې خپل ارسي 4-5% 10% مسائل مت اهل سنت ولا دا ارسي سم سم مسائل د اهل سنت اپرتی دي ان شاء الله حل کوون کی دي نیمو اټو لورو متا دا پیغام دي سچو سي خدا را خپل مسالې خپل ولکو کی حل کوي جی جی پردي کی نه حل کوي به پردي خپل زمینا ما جوړ خپل ناموسا ما جوړ خپل عزت کله کی زنه مسالې دي سهروانو نه دي شملاتو باندې دي پانی پټي باندې دي ونو باندې دي الکو کی زنه خپل منځ کی زنه دسې مسالې دي اچو پیسو باندې زنه مسالې دي مغایا موټول پر میول ته دا پیغام ورکو چې تاسو خدا را اول خو قران رو سره علماء سره کینو الحمدلله مخوز دی باندې فخر کو سیمه دلته کومه دا ادارې تبلیغات دی مرکز حوالی سره تاسو علماء نگرانه کې خلاص شولا او دا موتا یو قسم ته سہولیت نه ملوي کې دسي چې ځنه مسائل د متر شي غو ان شاء الله مو ته است حواله کو څنګه علماء سره تعلق لري جی نو دایمو اخیری ټوله کور میول ته د کوم پیغام یو کو ان شاء الله دغ باندې په کور دي هر څو چیو کی عمل وکي او کوم تاریخ مو چاته یو کو کور د خپل تاریخ نه مزید اضافي ډیر پنګول ما کوي ځکه چې میا مصرفی دی ته یقین وکړه سنده اخیری خبره ډیر ټایم زنه خالو بسم الله واسه سمو روزی کیا آرش پاکه سي انجمن رکین دادی موسا محمد علمایان اوس دی رکینان اوس دی سمو آرش پا د سی مشپانه و سمو پروګرام یې جوړی ته خینی جی یعنی ورایځ خپل مخد دغه روزی کې جی بالکل غوالي کې تیر شي مطلب څه تکلیفو کې او بیا مطلب څه سیکټي سه خپل غایا ډیر زیات حماد کوي او بیا ځنه ذمہ داری چې متر سپره لیدي مو شپې ټوله روزی کې مو شپې جوړګي کې خالي ویری مسلې مو دغه روزی کې حل کړل دي خدای جوړه دې نو بس مودا خلکو نه دا امید چې موږ صبرپور تاون یا ماشاء الله اغه سه ډیر مهرباني تقریبا سیمو پروګرام اخیری مرحله کې ده هم دا غيون ترا پنه دا غرسي دي سبوي عيد حواله سره
اغیز دا موتیو لیکل رونو چې شکری هغه نمبر نه ملیږي چونګي هغه شکری او هغه محمد حسین اکبر دا ایمو اهل تشی طرف ناریت هلال کمیټه کې ورکی دي یقینا جید علماء دي اغه سره چوک چو سره بیتا کیږي او چو سره نه کیږي ندی وجه نه مولګ انتظار وکاو د سیشن کې مو تقریبا اعلان پورا نه کوو چې مو ته مکمل کنفرمیشن وشي کده شي زنه مو د سی لکی دي زغړې لري وریا وری لکی دي لکه گلگل بلتستان شو یا مثلا پنجابی لکی دي بلوچستان د سند سوال دی مو اهل تشی کوم علماء دي اغه ته مو رسد وشي زاوی طرف نه مو ته کنفرمیشن وشي اگر چې رؤیت هلال کمیټه بالکل اعلان وکوس سبا رجا ده او 22 تاریخ باندې اید ده او بیا خپل اطمینان لپاره او د مؤمنینو اطمینان لپاره موږ کوشش کوو چې مزید یې لږ صبر وکړو اندغه پیج ادارې تبلیغات مدرسې جعفریه طرف نه ان شاء الله موږ پوسټ لګو چې را سبا رجا ده یو اید ده سمو کمال اور باندې مطمئن شو او دې سره ز اغه صاحب دې تاسو ایمو منیر او نائب سیکرٹری انجمن حسینیا ویمو ډیر محترم یزیمو دینن دې دا پروگرام رمضان مهربان زینات جوړ شو اول ور غل او مو هغه علوینا بیا ته وکول رو شیخ صاحب مو ته بیا ته مرګو ته سپورې دلته وي سما کې ته سیوا جن ایمو مومنین بقایدا پرا پرا استفاده وکي ای تو سواغه صاحب زړه سره شکر یاد کو ایمو ټول ادارا ویمو دې ادارې بوک بیک بون اغه اخلاق زین شریعتي اغه صاحب خدای تاسو توفیق او نور اضافه وکا تاسو خو هر وخت روحاني ماحول جوړوې اعتکاف الله روحاني ان شاء الله ډیرو خلکو استفاده وکا ان شاء الله بلکل ته کوشش کوو منیر او ان شاء الله تاسو مو تدری چاته مسجد جوړ کوی اغه صاحب دوري مکمل اراده ته تدری چاته ټول ته ډکاو تاسو خدای وکو کنه جی ها یو دایو پیغام دی مو مشر ایمو محترم اغه اخلاق حسین شریعتي قوم ته جوانو ته پیغام ورګي مو په قاعده یو آئنده کول تک زندگی وا مو به یو پرم جوړو هغه پرم کې انډر 18 کوم بچی سوی هغه به اعتکاف کې نه 19 یعنی هغه 20 سال نه 19 سال نه پورته کوم جوانان دي ان شاء الله هغه نه پورته سپینګیرو پورې هغه مو آئنده اعتکاف کې کوو خو کا پروردگار مو سره دا وفا دا رحم کو څو سره زندګي وفا وکړه خدای مو ته زندګي روکا هغه سه به امید لرو کومونه وایي ها هغه هغه سه به کومونه ان شاء الله بنیاد ملګوالې ده نور خالق باد سی مو هغه یو کی څنګه به دا شی چلوي او بل اخص مو د هغه محترم هغه علامه نجف علي بهجت نا صرف لایو سیشن یو چلو ول شرعي مسائل او مرکز کی شرعي مسائل عوام تور سوال بلکې هغه سره سره د غرباو د یتیمانو د مسکینو ډیر زیات خیال یو ساتلو ټرند یو چلولو بهترین کردار یاد کړی دی خدای هغه سیب ته دیدی اجر ورک مزید دی تاسو توفیق او اضافه وکا ودي سره سامین ایمو پروګرام اخیری اختتام تر رسیدي دي سره مو تاسو نه اجازه غوړ ان شاء الله آینده او بیا اندی پروګرام کې تو سره مو مخامخ وو جی هغه سیب څه حکم نه اجی دا یو سوال ډیر اهم سوال ډیر اهم سوال متراغلو هغه سب لګ منیر او میک تاسو ته نجف علی هغه سب ډیر بهترین سوال دی ضرورت دی چې سوال خیر وي طریقې سره وشي هغه سب زته ولګو سوال دا دی چې اید المنزنه ورستا اید کې نماز کې بعد اید المنزنه ورستا خطبه واجب دی مستحب او دی هغه سیستنی د المنزه طریقہ اغا څنګه پکور دیو اول رکعت کی سورہ قنوتی دویم رکعت کی سورہ قنوتی دی باندې کو سلا وضاحت وکړو بسم الله الرحمن الرحیم اول خبر خدا ته اید المنزه کی خطبه حکومت دی ورسته دا احتیاط بنا باندې ضروری دی پکور دی وشی صحیح شو او ولو دوی درې جمله عربی کی وی هغه ادوس یغه نه وخت خپل پښتو کی نصيحت وی چوی هغه کوای شي چې مسله نشته جی المونز دی باندې بار بار دا مثلا موازی حکړه ستړي شولو هم خیاله ډیر ایمو مرګلو اخلاق او نور سټو سب ډیسکس کړه هغه دا چې اید المنزه کې کسا ایوا مشهور طریقہ د مسرا مشهور مطلب دا چې اکثر فقها چکم دی یا قدماونه یا موجوده چکم مثلا وحید خراسانی بزرگوار دی یا رهبر معظم دی یا اسحاق فیاض دی یا نور دی دا غو طریقہ دی ایوا طریقہ دا اوه سیستانی بزرگوار دی ای مشهور کومه طریقہ دی هغه د پنځه تکبیر دی اول رکعات کې پنځه تکبیر بین کل تکبیرتین سیستانی غدا لیکلی من هاج کې هر دو تکبیر مانځه
كنوت دي لکه دا اس پنځه تکبیر اس ودا ایدی هر منځ کې یو یو کنوت ریا چوشو 1 2 3 4 چالور کنوت اس ول ایتو اول رکعت کې بیا یو تکبیر وسیده خو هغه رکوع باندې دی جی دا څوک مې چالور کنوت اس ول ایتو اول رکعت کې دویم رکعت کې درې کنوت دی دا سیستمي هغه مبنا دی د منحوت کې هم لیکل دی بین کلی تکبیرتین وحتی توضیح جامع څو وخت سي فرسه هغه کې بقاعده لوندي حشی کې واضح لیکلی چې در رکعت اول 4 تو کنوت هست و در رکعت دوم 3 تو کنوت د واضح لیکل دي چې دا شی دی طریقہ لیکن موږ کو اکثر 80-85% دریو کې او پر چنور کې چې مقلدین هغه سیستاني دي موږ سیستاني هغه په خلاف طریقې سره کو لہذا په کور داري چاوال رکعت کې چالو کنوت پینځنا دویم رکعت کې درې کنوت دي چالو نه جی نور رهبر والا شو نور شو هغه متوی ده چې اول پینځه دي او دویم چالور دی لہذا دو طریقہ خیم البته یو مثلا زب به حیثیت یو پیش نماز تزال تا چون پیش نمازی کام یو دیشون سر امون نور طلبا و لما پیش نمازی کئی نو لہذا دس لاکی دیشی چه چرت مبتدینو که ما پسی چو کلموز کئی یاوی که رهبر والا مکلیدان موجود بی یاوی که وحید خورسنی والا مکلیدان موجود بی چاوی پینزه تک کنی تک یوال رفت کی نو لہذا پیش نماز تکنده اگا پکار ده عوام تا اگا مبتدین تا وی چه داغ چالور خوسیستانی اگا پنیخ دیدی ده یو وجود به سر رجا نی اچھا کوم زبی رجا مطلب ثواب نی اچھا جز نه دے دی المنج جز نه دے رجا نی اچھا بکوم لہذا چاچر تمو سی چوک ویلور دی مکا ہوئی المجیا صحیح طریقے سره وشی نو دا ویلا ضروری دے یمو چ دا ویلا لچنا کای ویلا نی بغیر انت جان تس طریقے سلمج کای نو دا مشکل دے بیا صحیح ویلی رجا نی اتنا کو دا جز نی اتو کو سیستانی اپن دی دا صحیح نه دے دای جی جی پد پام ویل تاغه احتیاط راځي بنا باندې په کار دي تاغه نه بعد وشي ولا ویل کی ویل نوی عربی کی ته جی هغه صرف د یو ملګری د سوال د کوي منتظر بنگش اخلاق هغه سوال کوي هغه صرف هغه دوست اول سلام کوي منتظر بنگش وعلیکم السلام منتظر بھائی ایمو ټول غوی نی ته سلام خلی خدای ته محفوظ وسه تا وعلیک السلام یی آیا مو افق سره ایدی او رجا لړای شو یو بمو سٹیټ سره ساتو نو هو سره وکړو انا منتظر بای هغه نجف هو ته وی لکه نه جی جی تو هغه سو زهات وکړلو څه که سو ساتو پوسټ وکړ مو نه ډیلیټ کړلو جی خپل تر په بیا دوبه ابو زوبې امارات ولا ته ایدا مبارک جی جی که څه لګتو سی هغه سیستنی تر په رجوع کو یا کوئی تر خپل مثلا د کوم ځای کې شپه او شریکه ده اعلان ملون نه ده شوه جی دیو جن کنفرم نه ده جی سٹیټ سره موږ شو کوای صحیح ٹھیک دے کس دا خبر دے زنا جنون دا لگون تا کو کی دی کی دا ډیر لیبرل شونه زنا شو کنه د پکور دین آزاد خیاله او سره ته تفسیر کوي بیبی دین خرابې انده غزین راځي زنا که سونی چې ملک او سه بیبی ملک چرای څنګه نه کوي جی ها جی جی صحیح موی وا مبنو دے شیاو ایمامیاو سوم لرو یا وا افتر لرو یا سروجا لدل سره وکسا ایدا لیدل سره وکا صحیح میاشت لیدل مایور ده کنه اوس یغوی ولا زنه مثلا صدې هغه حکومت اعلان وکړل حکم حکیم سے موته هغه سره نه سبي دي صحیح کور دی لیدل مایور ده شرط دی دیو جن اوسا که سمون مخ نه جف او ویل دوباره موته وضاحت ضرورت نشته بیا ور باندې خبر وکړو جی دیو جن حالت امارات کې مخالاغه کې ابو زبه کې شیخ صادق ده لکه جی تو سه هغه سره رابطا و کوي هغه سره کا امارات هغه علي البحر ده سيد علي البحر ابو زبه کې کوم ابو زبه کې شیخ صادق ده شیخ صادق ده هغه سره تو سره رابطا وکړه اوقاف هغه سه مود لپاره مين شاید کوم ده کنه د علماء کوم ده ده اوقاف حسادي کال ته مثلا ایم کوم هغه کشمیری او غالبا اوس نشته دین سه و هغه سید باکر نکوي هغه غالبا مفوت شي او زنداوي لوی عالم وکیل و ده هغه سیستاني او د خپل عالم هغه څوک دی هغه هغه څه ټچ دی اوقاف سره هغه د لپاره ایمو د لپاره آلتا اوقاف ګویا دی هغه حکومت حجات ګرځواله اوقاف یاد سي کردور دی لکه څنګه تاسو د علماو کردور دي چې نه مکمل مطمئن اطمینان حاصل شي چې رمو د روزا میاشت کوم دی لیدلی دی اید نه دی لیدلی روزا دی او زه د یو شیبل از کې کوم غدا د وز کور مې کې کس تاسو بور بور مرکز ته ټلیفون کوي ویلی کو خو یو مطمئنه اداره ده کنه جی علماء نو سی پیش نماز نو ست بیا دا علماء سه د اسلام آباد علماء سره بیتا ده نو اغه ربیتی بنود مون تو سیلتا باور ده کده سی وه په کور تو سه ډایرکټ ده مثلا
په بلځای ته ټلیفون کول یا هغه د ایمو رویه د هلال کمیټه ته ډایرکټ کال په مرکز ته ویل کول اندیشن سره زو امارات والا دی قطر والا ته زدا التماس کوم سال د کوم تاسو علماء دي او سره ضرور خپل ربيتي کې اوس جی هغه صاحب زه د یو شی ذکر کوم سامعینو ناظرین ایمو د نن دا نشستو د لایو سیشن سره سره مو سره د مجلس علماء اهل بیت او سره ایمو صدر تحریک حسینی هغه سید جمال حسین الحسینی او سره سره هغه یون صدې علماء د پرچنور اغه د تنظیمی دی اغه اټور مسره موجود دی اعلان د انجمن دفتر کې مسره نوستي بلکې دالته مسې افتورا وکو او د رؤیت الهلال کمیټه حکومت مرکزی کمیټي چیرمن مولانا عبد الخبیر آزاد مفتی اغه اعلان وکو چې سبا یعنی روزه ده او غسره حکومت 22 اپریل باندې یعنی بل سبا افتی پورې زیب اول عید وی خو سبا پورې مو اعلان کړي نه دی اغه درا پر کوم اعلان څه شوی دی تاسو په ټی وی نه لیدلې نمو ورسته به ان شاء الله پوس لګو د خپل پیج نه څنګه به ان شاء الله بیا تاسو وکسوي پورا پوری تاسو انتظار وکوي او دې سره زه د غوینو یو ربیا شکر یاد کوم پروردګار علم دې دوی ټول نیکو توفیقاتو کې مزید اضافه وکي راه هدایت کې دې دوی د جوانان نسل ډیر مين کردار دي دې سره ایمو پروګرام پای تکمیل ته رسیدي تاسو ټول نه مو اجازه غوړو او اخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته